د درد په غېږ کې ورځې شپې مې وکړې، د وحشتونو تماشې مې وکړې، د هغو سترګو د خمار په تمه والله بلا بلا نشې مې وکړې. سلامونه، ستړي مه شئ، امیر بې قرار یم او دا وخت د باسین یوسفزي صاحب خواله راغلی یم، نو راسره یې واورئ او راسره مه لوسئ. بقرار صاحب غزل څه شعرونه دي ارشاد چې څوک د بغاوت په سزا قتل کړی، څوک د بغاوت په سزا قتل کړی، څوک د محبت په ګناه قتل کړی. چیرې د یزید سندرې نه وایم، چیرې د یزید سندرې نه وایم، څوک د حسین غوندې ما قتل کړی. او مونږ به پکې هم د ګل ګزار وکړو، مونږ به پکې هم د ګل گزار وکړو، یو رقیب په مخ کې زما قتل کړی. سر ډېر ښه دی. مننه جي. او څوک چې د ژوندون سندرې نه وایي، څوک چې د ژوندون سندرې نه وایي، هر هغه شاعر او ملا قتل کړی. څوک چې د ژوندون سندرې نه وایي، هر هغه شاعر او ملا قتل کړی. او جام زرې زرې کوي چې نور نس کما، جام زرې زرې کوي چې نور نس کما، یا مې د یار هر ادا قتل کوي. او راشي چې د ځان په خوند مو پوهه کو، راشي چې د ځان په خوند مو پوهه کو، ځای کنه منصور خو څوک بیا قتل کوي. او پام چې درنه یو فکرم خلاص نشي، پام چې درنه یو فکرم خلاص نشي، دا د سلاخونو په شا قتل کوي. او شابس مغرب به مسیاد لري، شابس مغرب به مسیاد لري، یا پښتنو پیغلو حیا قتل کړی. او اورم چې د اور سوی په اور رغي، اورم چې د اور سوی په اور رغي، واړه مینان په ښکلا قتل کړی. او ګوره د تیارو تقدس نه مني، ګوره د تیارو تقدس نه مني، دغه اباسین په رڼا قتل کوي. څوک د بغاوت په سزا قتل کوي، څوک د محبت په ګناه قتل کوي. نظم دی، د دې نظم نوم دی بینومه، یعنی د نظم نوم دی بینومه. بالکل. اے پشلیدلی شان تنبو کې اوسېدونکې ګله، اے پرستان ته د غارونو نه راتلونکې ګله، چې په کړنګ ژمي کې مې ستا لیدل ټټر مات کي، داسې څوک شته چې ستا د خوار نصیب نظر مات کي. خپې ابلې خپې په سرتور سر بوجۍ په غاړه ګرځې، په یره یره د بنګلو په غاړه غاړه ګرځې، په ډیرانونو کې د رزق په لټون سر یې، په هلاکت کې په لټنه د ژوندون سر یې. راته انسان وحشي ښکاره شي چې تا ووینمه، دا زړه مې غوس غوس شي اره شي چې تا ووینمه. راته د جنگ یو وحشتناک شانې تصویر جوړ شي، د روح دنیا کې مې غوغا جوړه شي، ویر جوړ شي. ستا په ورکوټي مخ چې لا د ماشومتوب سوري دي، لا د په سترګو کې د مور د مینتوب سوري دي. په هر یو وره کې سر ښکاره کې چې ګند شته دی که نه، درته د نفس لکه تنور لمبه لمبه دی که نه. څوک چې دې ورټي نو زر ترېنه ډوډۍ وغواړې، په وړه خوله باندې وړه وړه روپۍ وغواړې. دا ته په کم جرم کې ژوند داسې ذلیل تېروې، دا دومره سخت اخر ته په کم سبیل تېروې. چې د تنبو بچي په خړه ډیرانونو ته ځي، د بنګلوال بچي په جیرو کې سکولونو ته ځي. چې د خیمو بچي ډیران کې کاغذونه ګوري، نو د محل بچي لګیاوي کتابونه ګوري. چې د شتمن بچي عیشونه عشرتونه کوي، نو د خیمو بچي ډوډۍ پسې ویرونه کوي. اے د تهذیب او سړیتوب علمبردارو واورئ، اے د اسلام د عظمتونو داویدارو واورئ. ګردواره غلی، درمسال غلی او چرچوده دی، لږ راته ووایئ د دې بدبخته جرم څه دی. دا ګوډاګی چې نن حجره او جومات نه پیژني، دا ځنګلي چې هډو ګټه بیلات نه پیژني، دا زما هغه جنګ ځپلی ننګیالی بچی دی چې نن بې کوره بې وطنه دی، پردی پردی دی. د ده نیکونو ته دنیا لاس په نامه ودرېده، د دوی د نوم نه به ډېر غټ غټ ظالمان یریده. جنگ د سنډګانو کې دا خوار لکه چیندخ پیتی شو، زما بچیو په پردو تیلو کې لاړ ستی شو.
د انسانانو د حقونو داویدار سوایي د عالمی کلی د خان فرمان بردار سوایي د ماشومانو د تعلیم سناخوانان چرته دي د انسانانو د صحت څوکیداران چرته دي د ملتونو د رزقونو ملایکې څه شوې درنې درنې به یې ویلې هغه سپکې څه شوې زما بچیا بل څوک ستا بې له ادیب نشته دی بس خفه کېږه ما په مونږ کې څه تهذیب نشته دی ډک پېښور کې ستا د ټوک ډوډۍ نصیب نشته دی قسم په خدای چې دلته ستا نه بل غریب نشته دی چې ستا د اوښکو او سلګو نه پسته نیت به څه وي چې ستا د مور او پلار د سرو وینو قیمت به څه وي ته چې رالوی شې نو چې ستا انسانیت به څه وي ته چې موږ نه به کوې هغه نفرت به څه وي زما بچیا بل څوک ستا بې له ادیب نشته دی بس خفه کېږه ما په مونږ کې څه تعذیب نشته دی ډېره مننه غزل مطلب ده چې ډنډ د اوښو کې مې څنګه سترګې ورشي ډنډ د اوښو کې مې څنګه سترګې ورشي په خوبونو پسې ړوند شمه سحر شي او په خفګان کې اله حسن یو په زر شي په خفګان کې اله حسن یو په زر شي څومره خوند کوي چې ښکلی مرور شي او محبت وي د کمزرفو خلکو داسې محبت وي د کمزرفو خلکو داسې لکه ګل چې د ماشوم په لاس کې ورشي او ستړی ستړی دی د زلفو په ارمان یم ستړی ستړی دی د زلفو په ارمان یم په غره پرېوځي ماښام چې ستړی نور شي او یوه مینه زه بېتوله ورکومه یوه مینه زه بېتوله ورکومه نور حساب ساتم جانانه زه د هر شي او ستا د یادو دیوالونه را دوړېږي ستا د یادو دیوالونه را دوړېږي د زړه کور به مې په تا پسې کنډر شي او په ما داسې کیفیت شي چې ته راشي په ما داسې کیفیت شي چې ته راشي د شکي روژې په ورځې چې اختر شي او هغه ځای هغه منظر به د کتو وي هغه ځای هغه منظر به د کتو وي اباسین چې ور داخل په سمندر شي ډېره مننه خپل د عقیدې کلی ودان لرم خپل د عقیدې کلی ودان لرم زه په محبت باندې ایمان لرم او یم که په جونګړه کې بادشاه یمه یم که په جونګړه کې بادشاه یمه ځان له یو دوه درې لیشتې اسمان لرم او زه په خپله مینه کې اخته یمه زه په خپله مینه کې اخته یمه ځمکه لرم کر لرم باران لرم هیڅ د دشمنانو حاجت نشته دی دا دشمني لږه ده چې ځان لرم او خلق زما حق خبره نه مني خلق زما حق خبره نه مني څه په ملنګۍ کې دشمنان لرم او یو د سمندر غوندې زړګی لرم یو د سمندر غوندې زړګی لرم بل د اباسین غوندې جانان لرم خپل د عقیدې کلی ودان لرم زه په محبت باندې ایمان لرم ډېره مننه پتنګ د ځان پیژنګلی لا په لمبو پسې ځي پتنګ د ځان پیژنګلی لا په لمبو پسې ځي رڼا تیره توره په لاس کې په تیارو پسې ځي او څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي زما ولس په پټو سترګو په هغو پسې ځي او ملګرو کرخه به راکاږو سپیناوی به کوو ملګرو کرخه به راکاږو سپیناوی به کوو چې په کورسو پسې څوک ځي که په پښتو پسې ځي او هغه سړی به خامخا چرته لیوان ماتوي هغه سړی به خامخا چرته لیوان ماتوي څوک چې د غرونو په طرف په لیونو پسې ځي او چا چې بلبل په سترګو هم چرې لیدلی نه وي چا چې بلبل په سترګو هم چرې لیدلی نه وي نو مجبورن به د زاغانو ترانو پسې ځي او اوس به تاریخ په اوښکو وینو باندې نه لیکمه اوس به تاریخ په اوښکو وینو باندې نه لیکمه چې د شملو ښاغلي نن په لوپټو پسې ځي او که څه کمال لرې نو سر کاڼو ته ټینګ ونیسه که څه کمال لرې نو سر کاڼو ته ټینګ ونیسه دلته کې خلک ژوندي نه مني په مړو پسې ځي او د اباسین غاړې له راشه چې زړګی دې یخ شي
دا باسین غاړې لراشه چې زړګی دی یخ شي اوبه په تږي پسې نه تږې اوبو پسې ځي پتنګ د ځان پیژنګلۍ له په لمبو پسې ځي رڼا تیره توره په لاس کې په تیارو پسې ځي ډېره مننه